نام من راهب رحیمی است و من 26 سال عمر دارم و فعلا باعث رئیس کمپانی لمن و کریتیو دایرکتور که در بخش دیزاین و زمانم راهبه رحیمی دی شپږویشت کاله عمر لرم او اوس د لمن کمپنۍ مشره یم چې د ډیزاین په برخه کې کار کوي. پنځه کاله مخکې یعنې د 2015 کال په ډسمبر کې مو لمن کمپنۍ افتتاح کړه. لومړی له خپلو ملګرو سره کېناستلم چې څه کولی شو. ویل مو چې یو برنډ ولرو. دا ډول مو خپل هدفونه سره شریک کړل. زما خپله لاسي ګنډل شوي شیان، افغاني کالي او نور دودیز شیان خوښېدل. بل دوست مې چې د دری شیانو په جوړولو پوهېدلو کېناستلو چې د ډیزاین یا فیشن یو مرکز ولرو. هغه وخت شل کله نه وم. د سوداګرۍ او بازار موندنې په اړه ډېره نه پوهېدم او ورو ورو مې دا هر څه زده کړل. له هغه وروسته مو ټیم جوړ کړ چې اوس شپږ نجونې راسره دي. خیاطۍ په برخه کې کار کوي. همدا ډول په اداري برخه کې هم مېرمنې شته چې د مدیریت او خرڅلاو په برخه کې کار کوي. په پروګرامونو کې مې ګډون کړی دی. له هغو خلکو سره مو ملاقاتونه کړي دي چې هم فکر او هم مسله کوه. هڅه مو وکړه چې خپل برنډ په ښه ډول نړیوال مارکیټ ته وړاندې کړو. زموږ لپاره ډیره مهمه وه. اول مو ډیر ټینګار په افغاني جامو و. دا برخه موږ په لمن کې لرو او نه غواړو چې لمنځه ولاړه شي. دلته موږ ترکمني، بلوڅي، ازبکي او د نورو مختلفو ولایتونو جامې لرو. اول مو دا ویل چې په افغاني جامو کار وکړو، خو وروسته مو غوښتل چې په یوه بله سطحه کې معرفي کړو. موږ تنوع پکې راوسته او د داسې نوښتونو هڅه مو پکې وکړه چې نړیوال مارکیټ ته هم وړاندې کړو. ما گفتیم نه، ما میخواییم که به یک سطح دیگه معرفی کنیم. ما میخواییم که ریوایف کنیم یا بتانیم که اینا را به یک شکل مختلف، به یک شکل که بتانیم بر مارکت بین المللی ما پیش کنیم.